أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. زما عزتمندو محترم و مسلمانانو اوریدونکو د دنیا د ژوند د یو د امتحان ژوند دی. الله رب العالمین دی بندگانو لور کړی دی او یو امتحان کوي چې دا بندگان په دې ژوند کې په کومه طریقه باندې ژوند تیروي. ورسره نفس او شیطانم لګولې دی او دای بار بار فرمایلی دي چې بندگانو د الله او د رسول طاعت وکړي، د لارم د نجات او د کامیابی ده او د نفس او د شیطان تابعداري مکوئ، د لاره د هلاکت ده او د تاوان. د بندگانو د ژوند اوس امتحان کې دی. ډیر بندگان داسې دي چې هغه د نفس او د شیطان په طاعت او تابعدارۍ پسې روان دي، او لږ بندگان داسې دي وقلیل من عبادی الشکور. الله وی لږ بندگان داسې شکر گزار دي د الله، شکر والا بندگان او په امتحان کې پاس بندگان د الله او د رسول طاعت کوونکي بندگان دا لږ دي. قرآن کریم د آیاتونو کې الله فرمایلی چې موږ په تاسې باندې امتحان کوو خامخا، خو بشیء په لږ څیز باندې. لږ شی څه شی دی؟ کله خوف یری راولي الله، دشمن یروي، نور یروي. والجوع کله لوږې راولي، قاتونه راشي، نور حوادث الله راولي. ونقص من الأموال والأنفس والثمرات کله کله نفسونه الله کموي، مسلمانان شهیدان کیږي، مړه کیږي په خپلو مرګونو باندې، دام امتحاني. کله مالونه الله کموي، ګټې ونشي، تجارتونه ونشي، او کله کله ثمرات باغونه آمدنۍ په دې باندې یو اثر وشي. په دې ټولو کې وروسته الله وایي وبشر الصابرین. هغه بندگان کامیاب دي چې په دې تکالیف او امتحاناتو کې صبر وکړي، صبر او د الله او د رسول د حکم خلاف ونه کړي. خپل چې کوم د الله او د رسول طاعت دی د هغې نه خلاف ونه کړي او صبر وکړي په دې، نو دا بندگان پاس دي. دقه څنګه چې الله دا امتحان کوي، رسول الله صلی الله علیه وسلم بم کله کله ملګرو به امتحان کاوه، ځکه ژوند د دنیا دا یو امتحان دی. حدیث د بخاری کې راغلی، عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما فرمایي یو ورځ ملګري ناستو، د الله نبی داسې امتحان وکړه په موږ، او موږ ته ویلې چې ان من الشجر شجرة لا يسقط ورقها مثلها مثل المؤمن حدثوني ما هي. په دې بوټو کې یو بوټی داسې دی چې د هغې پاڼې هغه په خپله نه راغورځوي، کلکې دي، او د دې بوټي مثال چې دی دا د مؤمن مثال دی.
نو د امتحان په شکل باندې وفرمایل چې تاسو ماته بیان کړئ دا کم بوټی دی. عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما فرمای قال فوقع الناس في شجر البوادي وی خلق په دې کې شروع شو چې د غرب د لمنو کې کم بوټي دي. نو چا ذهن کې رااله چې کېدای شي کې کربی تودبی بلبی بیربی په دې سوچ فکر کې وی دا ملګری پرې وتل وی زما په زړه کې رااله فوقعت في نفسي انها نخله زما په زړه کې رااله چې دا کجوري بوټی دی. خو فاستحییت ما حیا وکړه چې زه د دې جواب وکما. بل روایت کې دی چې حیا ذکر رااله چې وانا اصغر القوم زه په دې قوم کې کشر سړی وم. نو مالې چې مشران ناست دي او ته پاڅېږې نو ما ته لږه حیا راله مناسب راته کاره نه شو. نو لږ ساعت بعد دې ملګرو ویلې قالو حدثنا یا رسول الله ما هي تی راته بیان کړې د الله نبي دا کم بوټی دی چې د هغې مثال ته وی چې د مؤمن دی. نو د الله نبي وفرمیل قال هي النخله دا قجوري بوټی دی. په دې حدیث کې امام بخاری رحمه الله دا څو ځای به د خپل کتاب کې راوړی هر ځای کې د بېله بېله فایده او مسله راوباسي. یوه مسله او یوه فایده به د حدیث کې دا ده کوم چې موږ دا بحث کوو د هغې څه مناسبت لري. هغه دا ده چې د الله نبي صلی الله علیه وسلم به کله کله به د ملګرو باندې امتحان کاوه. نو دلته یې امتحان کړی چې تاسو نه د پوس کوم چې دا به کم بوټی چې د هغې مثال د مؤمن دی. په دې امتحان کې ډېرې فایدې ډېر فواید پکې پراته وي. لکه یو د هغې نه دا دی چې دا د خپل مشر ته د خپل ماتحتو اندازه معلومه شي چې زما دا کشران چې دي د په څومره اندازه کې دي. د اسکول کالج امتحان کې یو غرض دی چې اعلی نمبر والا ممتاز معلوم شي چې چا خواري کړې او محنت او هغه معلوم شي چې چا نه ده کړې. نو دې د وجې نه د نبي علیه الصلاة والسلام دا طریقه وه. بل حدیث کې داسې دي د الله نبی صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایه چې اول چې دا داخلیږي جنت ته بغیر د حساب نه زما د امت نه 90,000 کسان به وي. صحابه وایي موږ په دې سوچ کې شو چې دا به څوک وي. نو د الله نبي به کله خبره وکړه بیا به غلی شي یا به ترې ننوت کمرې ته. نو د دې ملګرو به سوچ فکر چې دا به څوک یادوي کم مراد دي. نو صحابه به دې سوچ کې شو. نو د الله نبي به کله کله خپله جواب وکړو. نو بیا وفرمیل د الله نبي چې هغه خلک دي چې څلور صفته پکې الذين لا يسترقون ولا يتطيرون ولا يكتوون وعلى ربهم يتوكلون. هغه خلک دي چې یو خو د چا نه دمم نه طلب کوي دم دارنګې بدپالیم په چا نه کوي بدپالیم نه نیسي په چا او دارنګې بدن له داغم نه ورکوي. بعضې بیماریانو کې به د بدن له داغ ورکاو دام نه کوي. او څلورم دا دی وعلى ربهم يتوکلون په الله باندې توکل لري. نو دا څلور صفتونه چې بچا کې وي الله به بغیر د حساب کتاب نه د اول نه جنت ته داخل کی. وی کله چې دا حدیث مبارک بیان کا یو صحابي پاسې د عکاشه نومې دی فقام عکاشه ابن محسن او وی فرمای فقال یا رسول الله ادعو الله ان يجعلني منه. د الله نه سوال وکړه چې مام په دغه خلکو کې الله حساب کی بغیر د حساب کتاب چې داخلي. نو د الله نبی فرمایي قال انت منهم تم په دوی کې
وی فقام رجل آخر بل سړی پاسه هغه چې د الله نبی ما د پاره سوال وکړه وی د الله نبی ته فرمایي چې سبقک بها عکاشة مخک شتانه بدی باندې سبقک بها عکاشة د مخکش نو د نبی علیه الصلاة والسلام طریقم داوا دارنګه د صحابه کرامو طریقم داوا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ بکل کله به ملګرو باندې امتحان کاو یو ورځ وی ملګری ناستو نو فرمایل چې د اذا جاء نصر الله د دې سورته څه مقصد دی او څه مصداق دی د دې صحیح مقصد بیان کړي نه بعضې ملګرو د ویل چې دا صورت خو یو زیری دی ځکه آخر کې الله وایي چې ورأیت الناس یدخلون فی دین الله افواجا ډلې ډلې خلک به اسلام ته راځي فتوحات به وشي غلبه به راشي او دغه د ډلې ډلې خلک را روان دي مکه فتح شوه خیبر او حنین او فلا فلا نو دې کې خو یو زیری پروت دی د خوشحالی صورت چا یو تعبیر ورک چا بل جواب ورک عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ فرمایل عبداللہ ابن عباس رضی الله تعالی عنہ چې ما تقول یا غلام تبکه سوی اے بچوړیا او د دنیا تپوس کا وجم داوا چې بعضی ملګرو لکشه دسی یو زړه کې یو شکایت او ګیله محسوس کړي وا چې ګوره موږ سم واړه واړه بچي زمونږ هم شته او ډېره لګېږي د ابن عباس وړو کې هلک دی په مجلس شورا کې کښېنئ او په هر ځای کې مخکې کوي نو عمر فاروق رضی الله عنه د امتحان داسې یو شکل جوړ کړ نو چې دوی نه تپوس وکړو د دې نه وروسته یې ده ته وفرمایل چې ته په دې کې څه وې د ده ورته ویل چې امیر المؤمنین دې صورت کې چې دی هو اجل رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې کې د الله د نبی اجل او نیټه پراته دا مقصد دی څه معنی یعنی فتوحات وشو ای زما پیغمبره ډلې ډلې خلک مراله اسلام ته او دینم کمال ته ورسید نو د دین وروسته ستا کار بسی فسبح بحمد ربک واستغفره یو د الله پاکي ډېره ویوه یو بخنه غواړه د الله نه انه کان توابه ځکه چې دین وروسته به ستا د دنیا نه تږي نو مقصد څه شو اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فذلك علامه اجلك کله چې دا کارونه وشي نو دا ستا د اجل او د نیټې علامه ده چې مرګ دې نږدې شو او کله چې د مرګ نږدې شو نو یو تسبیحات ډېر وی او یو بخښنه غواړه د الله نه ډېر ځکه د اخرنۍ صورت دی عایشه بیبي رضی الله عنها فرمایي چې د الله نبي به دې نه وروسته په رکوع سجده کې دا کلمات ډېر ویل چې سبحانک اللهم ربنا وبحمدک اللهم اغفر لي دا به ډېر وی ځکه یتأول بالقرآن په دې قرآن په دې صورت په دې جملو باندې به وی عمل کاو نو د صحابه هم دا یو سنت دی د وجه نه اهل علم وی چې خپل مشر له کله کله د ملګرو د امتحانان شکل خیر خبره غستل پکاري د کور یو مشر دی اغلم بکاری د کشرانو کله کله امتحانان خیر خبره لی چې نن د کشرانو بچو کې 15 منځونه جمع سره چا کړي یو ماشوم وایي چې را ما کړي نه هغه ته یو 50 روپۍ انعام ورکړي دا خپل یو مشر له یو نظم چلی وی غلم د خپلو کشرانو خیر خبر او دا کله کله داسې یو تپوس کول چې هغوی سره فکر پیدا شي دې د وجې نه په دې کې لویه فایده دی چې د عام ملګرو شوق رغبت پیدا شي شوق رغبت مثلا ما بل یو ځای کې دا خبره وکړه چې د ناستو ملګرو کې په هر هفته کې 2 ورځې نه یو ورځ چا نیولې
چې هر هفته یو روژه نیسي. پرون یو ځای کې درس کې مې دا خبره وکړه، نو په هغې کې یو کس هم نو، صرف یو کس داسې و چې پرون هم روژه و. نو ما ورته وویل چې په دې ټوله مجمع کې دا یو مولوي صاحب ناست دا هر زیارت په ورځ روژه نیسي. نو ملې څومره افسوس خبره ده چې دومره لنډې ورځې دي او په دې کې هم سړی هغه ښایسته یو د الله د نبي په عمل ونه کړي چې هفته کې یوه روژه ونیسي. 4 روژې چې د میاشت کې راغلې د یوې بدله په لس ده، د 40 روژو ثواب به الله دله ولي. بیا مې دا تپوس وکړه چې پرون زیارت پوره شي، د بل زیارت نه دې زیارته پورې د 2 ورځو کې 15 لمونځونه دي. دا 15 لمونځونه د جمع او تکبیر الله څخه چا کړي؟ د بیا پکې یو کس لاس اوچت کړ. د څومره کمزوري د مالې چې وګوره، یو هفته 15 لمونځونه د جمع او تکبیر الله څخه من کې کمزوري ده. څومره افسوس دی. مثال په طور یو سړی ته ووایي چې یو میاشت مسلسل د هر سهار مونځ د ماسوتن جمع سره تکبیر الله سره چا نیولې، نو من کې به 15 کسه یا 2 کسه لاس اوچتي. څومره افسوس دی. بیا مې دا خبره هم وکړه چې په تاسو کې داسې څوک شته چې هغه 3 ورځې یا 2 ورځې مسلسل د غرمې روټۍ نه یې خوړلي، پرون غرمې هم نه یې خوړلي، بله ورځ هم لا بله ورځ. نو سر ټولو ټیټ کړي یاره داسې ځوان خو موږ کې نشته چې هغه د 3 ورځې هره غرمې روټۍ قضا کړي، مګر لکه بیماري یا روژې. بیا ما داسې به څوک چې د هغه بازار کې دکان دی او هغه دکان یو ورځ خپله چوټي هفته کې او یو ورځ نیمه اوسه بله ملګري کې د قصه خاني دکان دی او د هفته کې به کې 3 ورځې چوټي کوي، یو ورځ خپله د اتوار او 2 ورځې نوره کوي. مې داسې څوک به نو داسې څه کوي چې د هغه چوټۍ په ورځ هم بعضې خلک ځي. زموږ د مسلمانانو خاص کر د پښتنو د دې پیسو سره دومره شوق دی چې که د جمعې یا د اتوار ورځ د چوټۍ په دې کې وس کېږي نو په دې کې هم ځي. که دکان کې وس ونه شي نو ګودام کې نوره زمینه ورته برابرۍ سبا دپاره. د 15 کالو ځوانم په منډه دی او د 80 کالو مشرم په منډه دی، او کله کېننس دا فکر یې ونه کړه چې دا منډه به زما کوم وخت پوري صحت به معلومي چې زه به بیا ډډه وام. څه یو اندازه به نو دغه اندازه ده چې اخر غریبه سترګې پټې کړي. 80 کالو په عمر کې بازار کې په دکان باندې بورډ ولګي وایي حاجي صاحب د دنیا نه لاړ. څه اندازې نشته. دې د وجه نه د علماو ته وګورئ، دې طلباو ته وګورئ، حیران به شي چې دې ټول عمر د دیني کارونو ته وقف دی. فکر کې هم کله نه راځي چې یاره دا کار او یا دا الله یې ښه عزت کې ساتي. او داسې خلک چې هغوی سر راپاسي لا ولې دماغو کې دغه ډزي چې کار دکان بازار دا به څنګه شي. 50-80 کال یې دغه غم دی، همدغه یو منډه ده. نظم عزتمند زموږ د ژوند یو مقصد دی، مونږ خو صرف دې له نه پیدا. افحسبتم انما خلقناکم عبثا، الله وایي تاسو صرف اسې عبث پیدا سئ، صرف خواهشات به پوره کوئ، پیسې به ګټئ او صرف به دغه دنیا کې به منډې رامدې له پیدا یاست. دې د وجې نه زما عزتمندو لږ شاندې سوچ فکر وکړه دې ته چې زه به څومره وخت پورې همداسې د لیوني په شان منډې وام. سلفو بعضو خلفاو به هم دا ویل، بعضې بادشاهیانو به هم ویل چې د علماو د ژوند نه که دا بادشاهیان هم خبر شي نو جنګ به ورسه وکړي. څومره بېغمه او په آرام ژوند تېروي او بادشاهي موږ سره ده او بیا هم داسې په منډی. عمر بن عبدالعزیز رحمه الله ته یو کس د هارون رشید ته غالبا یو کس ورته چې امیر المؤمنین که دا ټوله بادشاهي د دنیا هم ستا ده او ستا یو ګوټ اوبو ته حاجت شي او هغه ډېرې ګرانې په څو بیا والي ویل نیمه بادشاهي به پې اخري ورکړه. بیا وتل که دا یو ګوټ اوبه تشه میتیزو لار دی الله بنده کړه
او په ډېر ګران قیمت باندې وتلې نو 100 روپۍ به ورکړي ویل دا نیمه بادشاهي نوره ویل دا ستا څنګه بادشاهي ده په یو ګوټ بندېدو اوبه په یو ګوټ خارجېدو ټوله ځي دا څه بادشاهي ده دې د وجې نه زما عزتمندو کله کله به داسې امتحان خیر خبر وای د دې کشرانو والا چې لکه ذکر اهتمام کې د تلاوت اهتمام کې د دعا اهتمام کې بچی 15 منځونه دې نن کړي که نه هغه وایي پلاره به دکان کې ناست وم او ډېره ګاکو او ډېره سودا نه نه شوله 50-60 روپو سودا مې خرڅه کم از کم 10,000 روپۍ به مې ګټلي پلار یې د نورو بچو ته وایي چې اصل سړی در کې دا دی تاسو خاص سرونه یاست چې تپوس دې وکړي چې بچی دې نن خو به دې منځونه یاره پلاره ډېر رش و غرمې او مازدیګر مونځ رانه قضا شوی او نور د الله رحم دی دا نور منځونه مې کړي دا د الله رحم دی 2 منځونه دې ورته بوتلل که 2 لکه هم دې ګټلي تباهي تواني الله اکبر اواز کېږي د قلاري دکان کې ناست الله وی ډېر لوی ذات دی راشه هر څه پرېږده حي علی الفلاح اواز کېږي چې کامیابۍ ځای دا دی داړه کې وایي چې نه دا دکان او دا ګاګ دا ځای دی قلاري ناست د دې حدیث مبارک یوه فایده دا ده چې د الله د نبي طریقه دا وه چې کله کله به یې داسې امتحان اغسته د ملګرو اندازه به معلوموله دویمه فایده د حدیث مبارک کې دا ده چې د الله نبي به چې کله د ملګري شوق رغبت کې شو نو بیا وروسته بیا ورته مسله بیانول لکه دلته یې تپوس کړی چې دا کم بوټی دی چې د هغې مثال د مؤمن دی نو ډېر ټایم یې ورکړی د هغوی سوچ فکر کړی هر کله چې هغوی ښه پوه شو چې یاره موږ یې نه شو ویلی او بیا محتاجه شو تپوس ته قالو حدثنا یا رسول الله ماهیتي راته بیان نو کله چې دا شوق رغبت دې درجې ته راورسېد چې اوس طلب کوي چې تی بیان کړي نو اوس چې ورته ور بیانوي نو ړکې به ځای نیسي نو په دې کې فایده دا د علما وایي چې دین هغه خلکو ته بیانوه چې څه طلب خو لري یو سړی ټیپ لګولی ډنګه ډونګه او ته ورته چې زه ته دین خبره کوم نحمده ونصلي علی رسول دا خو د دین بې قدري کې ته یو ځای کې ټلویزیون کیبل لګېدلی دی او ته چې یاره زه ذکر یا تلاوت کوم دا د زرګه ډیران په خوا کې یو 2 کسان دي چې ستا خبرې ته ورله غوږ نه ږدي خبرې کوي او ته ورته چې دا خبره شوره هغوی بیخي اوري نه هغه چاته چې کې د دین د خبرې قدر نشته طلب پکې نشته ځان محتاج نه ګڼي وایي هغوی ته دا دین داسې بې قدره مه ورارتوه دې د وجې نه امام بخاري رحمه الله ته د بخارا هغه والي ویل چې دا بخاري داسه ته دلته خلکو ته بیانې خو زما د بچو ته کور کې بیانوه هلته وله راځه نو هغوی ویل چې انا لا یذل العلم ذیلم نه ذلیلکم بچي به دې م دلته راځي داسې نه شم کولی چې تا پسې دروړم ځکه علما وایي چې چا کې شوق رغبت پیدا شي نو بیا دا خبره اړه کې ډېر ښه ځای نیسي زه کله کله دا مثال و بیانوم چې زموږ د بعضې مشرانو یو خو د تقوا او د دیندارۍ اثري دې کې شک نشته یو دویم کله ملګري 1 ګنټه 1 نیمه مخکې یو ځای ته لاړ شي او دسو کې 2 رکعاته مونځ وکړي سوره کاف هلته ووایي ذکر دعا وکړي نو بیا چې یو مشر یو عالم بیان کوي همغه خبرې چې کومه زړه وحی ده او 14-15 کاله مخکې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راوړي همغه خبرې وکړي لیکن د ملګرو د اړه کې داسې ځای ونیسي یو خو د هغې دینداري تقوا هم ډېری دویم اصل دی چې د ملګري ورته مخکې نه لوښی برابر کړی اودس هم کړی ذکر اذکار هم کړی نفلونه هم کړي وختي راغلی ناست دی نو چې په دې اندازه ته هر ځای کې یو ادنا طالب العلم تمکې دی او یو 2 خبرې وکړي نو هغه خوند وله ورکوي او کله چې ګرم راشي چې بسیله اودس وکړي ولانې سوڼې هم نه بډې کړي او ساسای او د دکان او د بازار ټنګې په غوږ کې او دلته راشي 2-3-4-5 منټه پاتې نو وروسته وایي چې یاره جمعې بیان او دغه مې وخت خاص پوه نه شو وایي چې ډېر خوند یې ونه کړ نو خوند به څه وکړي کله وایي یاره چې ښه موضوع بیان نه شوه لکه ته خو داسې ګنګس رالی چې بلکل سلنسر دی دماغ لا ګرم دی هغې کې خو لا خبره زیږي م نه او بېرته همداسې ګرمه کې لاړې نو دغې ځای کې به څه ځای ونیسي
یا بازار کې وسړی راغی او داسې وکړه زر زر الله اکبر ودرېده او چې څنګه ودرېد امام رکوع ته کته شو او بیا د بازار امامان دي په څلورو منټو کې مونځ کوي پنځو نو په دریو منټو کې خو د هغه زړه او ساز یې نه راځي دا خو دونه ګرم د بازار نه راغی او بیا د دوکانه خبرې د ذهن نه چې وځي وځي نو مولوي صاحب سلام اړولی او بل کس بازار کې 10 منټه مخکې راغی او داسې وکړو 2 رکعات یې وکړو کېناست ښه په آرام نو دا چې مانځه ته ودرېد د مانځه په خوند باندې به پوهېږي نو زموږ مثال دغه دی که د جمعې بیاني ام ملګري وروسته راځي که درس وي ام وروسته راځي که بل یو کار یې ام وروسته راځي خو که چېرته دعوت چا کړی ښایسته خونچه ډوډۍ پخ کړي ویل لکه 11 بجې ټایم یې ورکړی چې دې نه یې وانړی نو 11 نه مخکې په او کم 11 ځان رسئ ولې که موړه مې ځان رسئ یاره وایي دا ملګری به رانه بیا خفه شي او سبا بیا زما له نه راځي لاول غرض یې پړه کېدای چې دا بیا سبا ما له نه راځي نو هغې ته ځان په وخت رسئ او دیني اعمالو کې څومره سوسوالی دی موږ کې نو د الله د نبي طریقه دا وه چې د ملګرو شوق رغبت به پیدا شو بیا خبره کوله دې د وجې نه موږ او تاسې کې د هر خیر د خبرې شوق او رغبت په کار دی چې زموږ او ستاسې نیک عمل سره مانځه سره ذکر سره دعا سره دې عملونو سره شوق رغبت وي د تکبیر الله اهتمام وي چې زه به تکبیر الله په هېڅ شکل نه پرېږدم د دعا او د تلاوت اهتمام وي بعضې نور فواید هم د حدیث مبارک ذکر دي الله دې موږ او تاسې ته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي او الله دې زموږ